نن به زده کوو چې څنګه موږ تاسو په اورلو پروګرام کې یوز ووټینګ بټن استعمالولی شو. ووټینګ بټن څه شي لپاره استعمالوي؟ ووټینګ خپل داسې معلومي لکه نوم نه چې دا رایه ورکولو. موږ تاسو دا مختلف ژانو کې استعمالولی شو. مثلا موږ یو ټریپ ته ځو. ټریپ کې چې دا هغه کسانو ته وایي چې تاسو کوم یو ځای نه ځئ، هغه کسانو نه رایه اخلو. یا دا رقم دا یو سیمینار ده، همدا رقم دا یو سروې ده. د خپل همکارانو نه، خپل کسټمر نه تاسو رایه اخلئ چې دغه کار ستاسو په نظر ښه ده که خراب ده. هغوی به راته یس یا نو وایي چې دې کې مختلف موږ ایستلو، یس یا نو، میبي، اپروو او ریجیکټ. همدا رقم موږ کسټمایز هم کولی شو چې خپلو کارمندانو نه، خپلو دغه کسټمر نه، خپل وینډر نه سروې کوو، هغوی څخه پوښتنه کوو چې موږ ته هغوی څه شی ریپلای راکړي، هغه چې کوو چې آیا موږ په دغه بنیاد باندې دغه کار موږ صحیح کړی، خراب هم کړی، دغه سروې صحیح ده خرابه ده، خپلو خلکو نه رایې اخلو. خو دې کې یوه ستونزه دغلته ده چې دغه اولوک ټو اولوک باندې کار کوي. دا تاسو که چېرته بل هغه مخالف کس هغه جیمیل استعمالوي یا براوزر کې، نو هغه هلته څه شي کېږي، جواب هغه ته نه ورځي، دا یس نو یا ریجیکټ یا کسټمایز هغه ته نه ورځي. یا به په خپله دغه کس چې دا که ویب براوز استعمالوي، نو هغې کې به هغه کس خپله اولوک استعمالوي یا خپله MS اولوک پروګرام. نو تاسو باید په دې پوه اوسئ چې تاسو کوم کسان ده چې ایمیل کوئ، هغوی څخه رایې اخلئ، هغوی باید اولوک پروګرام انسټال کړی وي یا MS اولوک پروګرام ولري 100%. نو ګوره ښه، موږ راځو ایمیل ته. ایمیل ته چې راځو، دلته ګوره چې راغلی، دلته ګوره ښه، ګوره کنټینیوس څخه هم موږ تاسو ایمیل ده کنټاکټ چې راغلی پورته هم نه ګوره نیو ایمیل ده، دلته هم ازم ګوره نیو ایمیل باندې کلیک کوم. دلته چې راغله ګوره ښه، دغه تاسو دغه رایې یو کس ته لیږئ، کوم کسان ته لیږئ؟ کسان ته لیږئ، هر کار یو کس به دلته آی ډي بېله بېله ده ولیکئ، پلانکی بیا به ولیکئ پلانکی که نه، آی ډي به ټول دا رقم ته دا ټوله به جوړه کوي. ما ګوره پلانکی او فلانکی مې ولیکه که نه، یا ورته لیکم فاینانس ټیم ته هم لیږم، فاینانس ټیم والا دې هم ماته ریپلای راکړي. ټول سبجیکټ لیکي څه شي باره کې ده، تاسو د کولی شئ ته ولیکئ. مثلا زه لیکم ټریپ، سفر، یا تاسو کولی شئ چې جنس باره کې په هغه ولیکئ. هغه تاسو پورې ډیپینډ کوي تاسو څه شی لیکئ، تاسو څه شي باره کې سروې کوئ، هغه سروې نوم به دلته ولیکئ. دلته چې راغی دلته بیا به راسئ ګوره دلته آپشن ته چې راغی دلته ګوره یوز ووټینګ بټنز، دې باندې چې کلیک ګوره دې کې څومره شیان دي. یو اپروو او ریجیکټ، آیا کسانو ته دې اپروو ورسي یا ریجیکټ ورسي، هغوی چې ورسي هغو نور پکې جواب نور نه ورکوي، صرف اپروو به یا کلیک کوي یا به ریجیکټ کلیک کوي. یس نو څه شی کلیک دی کې دا ورسي که نه، که دا ورته یس نو آر میبي کوم یې ورسي هغه تاسو دلته ولیکئ. زه ورته مې ګوره یس نو ولیکم، کلیک هم ګوره اډنګ بټن ګوره میسج راغی ده. زه ورته وایم چې نه یس نو نه ورځي، زه غواړم په خپل یو کسټمایز، ځکه ټریپ ده که نه، ټریپ کې که کولی شي هغه وایي او ځمه یا نه ځمه. زه ورته وایم چې دلته لیکم کسټم باندې کلیک کوم. کسټم باندې چې دلته کلیک ګل ده ګوره ښه یوز ووټینګ بټنز، ګل ده میبي شاید ګوره مخکې من کلیک که نه، میبي یس نو دا ورسي که نه. زه ورته وایم نه، زه دې کسانو ته رایې ورکوم چې تاسو کوم ولایت ته باید موږ لاړ شو، ځکه سفریه ده هغوی نه زه رایې اخلم. لیکم ننګرهار، سیمې کالم باندې به څه شی کوي، دا به سره بیل کوي، سیمې کالم چې بل نوم به کیلی ننګرهار، لیکم کونړ، بیا سیمې کالم نورستان. دغه ګوره ما ورکړل. اوس چې دا ګوره دغه های دلته ګوره ښه های کې هغه نارمل کې څه شی کوي، ورته وایم های ده. همدا سنسټیو هم څه شی کوي، هغه ورته کانفیډنشیل چې پرایویټ شی ورته هغې هغه هم ورته وټاکئ. بل چې دا ګوره ښه ده دلته هم دا ګوره دغه آپشن یوز ګوره ډیلیوري ریکویسټ ټو دیس میسیج. هر وخت چې دغه کس ته ورسېږي نو ما ته یو نوټیفیکیشن راشي چې هغه کس ته ستاسو دغه ایمیل ورسېدو. بیا ورته وایم ریکویسټ ریډ ریسیپټ فار دیس میسیج. هر وخت چې دغه کس چې ده دغه کوم کسان چې زه غواړم ایمیل وکړم هغوی ته دې دلته دغه ریکویسټ ورسي. دلته چې ریکویسټ ورغی نو هغه ما ته دې هغه میسج وکتو، دلته ما ته دې آپشن راکړي چې پلانکي دغه میسج کتلی دی خو ځواب یې نه درکړی، داسې هم وکړي که نه. ورته وایم هو. بل چې دا ګوره ښه دلته ښه ده ایکسپایري ډیټ هم تاسو ورته ټاکلی شئ. نن څوم ده، نن ده 28م. زه ورته وایم چې دا ما ته باید 30 تاریخ پورې ما ته دوی اول راکړي 2 ورځې. څو بجې خري ټایم یې ده ګوره 5 بجې، ځکه 5 بجې د هغې نه وروسته نور دفتر بندېږي. دا موږ ولې کوو؟ دغه دې لپاره کوو چې هغه کسان که چېرته دې څخه وروسته انټرنیټ ته لاسرسی پیدا کړي هغه ته وګوري چې دغه ته خو میسج کړی و ایمیل،
نو هغه تاسو ته ریپلای درکړي او موږ ریپلای وخت تېر ده ځکه په دغه 10 تاریخ ماښام موږ راورېږو او هر ولایت ته چې دا خلکو موږ ته رایې راکړله اوس دا هم ټول هغه کړله دا هم چې ټول هغه کړله راځم دا بس څه کې دا به کلوز کوي دا هم چې کلوز کو دلته ګور نور هم تاسو پکې اضافه کولی سئ راځم دا هغه سینډ کومه اوس هم سینډ کېږي دا اوس سینډ شو تاسو اوس سینډ شو که نه اوس تاسو کولی سئ دلته راسئ د هغه خپلې هغه د هغه آیډیانو ته چې ما چېرته دغه ولیږل دغه شیان راځم دلته ګوره ښه یو په دې انباکس کې لمر کلیک کومه په دې چې کلیک کړو ګوره ما ته ایمیل ګوره فاروق سنیزي چې تاسو ګوره هغه ګوره نوټیفیکیشن یې ګوره ما ته یو دانه راکړو ګوره دلته ګوره د آډي ګوره دلته ګوره راغی که نه ګوره فاروق سنیزي ګوره هغه راغلی د کنشش په نوم د ټریپ په نوم باندې راځم دې باندې ډبل کلیک کومه ډبل کلیک چې که ګوره اورلوک چې دا پوښتنه کېږي که نه ورته مو اګین اوپن یې کړه چې کله اوپن کړه تاسو دلته ګوره دلته څه شي ګوره ایمیل کې ګوره vote by clicking vote in the response group leave this message gora we send with the high performance دلته ګوره څه شي کې ګوره دلته دغه اپشن باندې کلیک دلته ګوره که هلته موږ یس نو کړي نو دلته موږ ته یس نو راځي اوس څه ورته چې کوم ولایت تاسو غواړئ سفر وکړئ اوس ګرمي ده زه ورته وایم چې زه غواړم نورستان ته لاړ شم اوس دلته څه شي کوي دلته شي کوي دلته ګوره موږ ته وایي چې ګوره دغه ځواب څه رقم تاسو ورکوئ سینډ د ریسپونډ ناو همدا اوس ورته ډایرکټ هغه کې او که دغه دویم اپشن چې دا ګوره ایډیټ د ریسپونس بیفور سینډینګ ته غواړې دې کې نور تشریح هم ورکړې ته هغه تا په اوس ډیپینډ کوي هغه کس تا نه پوښتنه کړې ده چې ته صرف ماته ووایه کوم ولایت ته ځې که ته نور غواړې نو تشریح پکې ورکړې چې اوس ګرمي ده دا دغه نورستان ښه ده هغه تاسو باید ایډیټ باندې کلیک کوئ او که نه ورته وایي چې دا دغه صرف ورته نورستان صحیح ده ځکه هغه موږ نه پوښتنه هم دا رقم ته کړې ده نو دا به څه شی کې دا به اوکې کې دا چې اوس اوکې کې اوس څه شی کېږي دغه کس ته بېرته اتومات په خپله ریپلی کېږي دا راځم دا بېرته کلوز کومه دا چې کلوز کوم اوس راځم دلته په سینډ هغه کې ګوره ریپلی ګوره ما ته راغی فاروق سنیزی ګوره نورستان چې هغه غواړي چې نورستان ته موږ لاړ شو اوس راځم دغه سینډ آیټم چې ته راغلی دلته به راسو یو منټ صبر وکړه اوس زه غواړم چې دغه کسان معلوم کړم چې څومره کسانو نورستان ویلی ده څومره کسانو همدا رقم ننګرهار وټاکو څومره کسانو کونړ وټاکو یا څومره کسانو یس نو مده کړې ده نو راپسې دا خپل ګوره دغه خپل آیډي د کوم آیډي تاسو سینډ کړی ده ګورې به راسې سینډ آیټم د سینډ آیټم کې دلته چې راغلی دلته ګوره دا وکړه نه ګوره دلته اپروول هم ګوره راغلي دي دې باندې اځم دا ګورم دغه باندې ډبل کلیک کومه دا چې ډبل کلیک ګوره دلته بیا ما راکړي چې دغه کسان ګوره چې کوي ګوره یو ریسپونډ ګوره دغه که نه د راځم ګوره دلته ګوره ښه په میسج کې دلته ګوره ټریکینګ د ټریکینګ به کلیک کوئ په دې چې کله کلیک کوئ شو ګوره شو هغه کې شو ګروپ کې دا ټریکینګ په دې چې کله کلیک کوئ ګوره دلته موږ ته وایي ښایي ګوره محمد فاروق سانګزی دا دغه ګوره هغه د آیډي د هغه د فرهاد دا د کسان دا لیږل سوي دي دا څومره کسان تاسو سره یې غوښتې ده که نه دا ګوره دلته راغلي دي خو دې کې یو محمد فاروق ګوره فاروق سانګزي موږ ته ریپلی راکړی ده نور ځکه ما سره هغه آیډیانې نشته دي د جیمیل هم درته شو کومه چې جیمیل سره کوم درته ښکارېږي دلته ګوره څه شی نورستان ګوره یوازې یو دانه ده ګوره دلته یو کس نورستان د ګوره ریپلی نه کړه نور هم ریپلی کې ټول دلته تاسو ګوره ریسپانس کې درته ښایي تاسو کولی شئ دا رقم ته کاپي کوئ دا رقم یې کنټرول آل کوئ کنټرول سی کاپي دلته راشئ د وینډوز آر پلس واخلئ دلته ووایه ایکسل وکړئ کلیک کوئ ایکسل انټر یې کوئ ایکسل چې اوپن کړه دلته ګوره بلینک هغه واخلئ دلته به کنټرول وی پیسټ کوي دا چې پیسټ هم کو دا رقم تاسو کولی شئ ګوره داسې ګوره هغه بدل کوي دلته کولی شئ تاسو اکاونټ فارمولا استعمال کوئ چې دغه نورستان چې ده اکاونټه چې ده دغه نورستان ولایت چې ده دغه غواړي تاسو څومره کسان نورستان د هغې کې فارمول کې بیا ووضع کړئ چې څومره کسانو نورستان غوښتی ده هغه ماته بیل جمع کړه څومره چې ننګرهار غوښتی هغه ماته بیل جمع کړه انشاءالله په ایکسل تاسو ټول پوه اوسېږئ که نه پوه اوسېږئ ماته ایکسل کې په پلی لیست ته لاړ شئ هلته ایکسل کې ما مکمل تشریح د شیانو کړي دي چې دا شیان تاسو رقم ته فارمول دی کې وضع کوئ اوس راځم ګوره ښه دا خو څوک ګوره دا رقم تاسو کولی شئ چې خپل هغه ایمیلونه ټول معلوم کړي چې څومره کسانو دا سروې کې کسانو هو یا نه کړې ده تاسو خپل هغه سروې تاسو ته معلومات درکول کېږي راځم دا بېرته کلوز کومه اوس ځم ګوره جیمیل ته ګوره جیمیل کې آیا ګوره هلته موږ ته شو کېږي که نه دا خو آوټلوک اوس راځم دلته جیمیل ته
جیمیل کې چې راسته ګور ټریپ وکنه دا ګوره نن فاروق ثانیزی نه موږ راغلی دا دلته ګوره جیمیل کې دا ګور ستونزه ده چې ګوره جیمیل کې د موږ د ریاس نو بخي شو کیږي نه د براوزر کې نو دا رقم تاسو ګوره کولی شئ په دې پوه اوسئ کې سروې چې هر وخت کوئ تاسو باید خلک هم باید اورلو پروګرام استعمالولی شي یا هغه د سراسي پیدا ولري هغه وروسته تاسو کولی شئ دغه اپشن دغه اپلای کړئ د سروې دا رقم شاید نو دا ګرانو زده کوونکو د موږ د تاسو نن ورځې درس په دې هیله چې دې څخه تاسو یو څه زده کړي وي او تر اوسه پورې که تاسو زموږ یوټیوب چینل کې تاسو نوي یاست نو تاسو زموږ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک او شیر کړئ تاسو نور کسان هم له داسو معلوماتو داسو ویډیوګانو څخه ګټه واخلي پریکټس په وګي ستونزه وي مو ته کمنټ وکړئ ان شاء الله مو تاسو سره ستونزه ته مکمل ورسیږو باقي په لاره پاک سپارم هر چېرته چې اوسئ ښه د آباد اوسئ ښه وخت ولرئ